سلام وخت په خیر د شمشاد د تاسو د توجه خبرې ټلګه ګورینم شنبه د اسمبلې 15 د اگست 28 نیټه ده. په دې خبرې ټلګه کې مولې سیاسي، امنیتي او اقتصادي مسایلو سربیره د سپورت او د نړۍ له مهمو مسایلو خبره وو. خو په سر کې د مهمو خبرونو سر ټکی امریکا ترې به خبره پاتې نه ده. انټونی بلینکن وایي دغو کسانو سار کوي چې 13 اګست کې پر کابل هوایي ډګر برید وکړ. ګډونوال بایي د تېر حکومت پارلماني غړي او سیاسي تېرې وي. اتریش په راتلونکي میاشت کې د افغانستان په اړه د یو مهم کنفرانس کوربتوب کوي. او د پاکستان په بېلابېلو سیمو کې د سختو سیلابونو له امله بیړنی حالت اعلان شو. بشپړ خبرونو ته خره غلاست. زه سنم وزیر یم. پاکستان افغانستان ته د هند مرسته شوي غنمو د لیک پر مودې غور کوي. هندي رسنیو راپور ورکړی چې امکان لري پاکستان د هغو غنمو د لیک موده وغځوي چې له هند افغانستان ته رسول کیږي. انډین اکسپرس ورځپاڼې لیکلي د هند حکومت له پاکستان وغوښتي چې افغانستان ته د 15,000 میټریک ټنه غنمو د لیک موده وغځوي. تر اوسه څرګنده نه ده چې پاکستان په دغه موده وغځوي که نه، خو د بهرنیو چارو وزارت ویلي په دې تړاو غور کوي او تصمیم یې له وروستي شوی نه دی. د پاکستان بهرنیو چارو وزارت وایي تر دې وړاندې هم په کراتو دغه موده غځولې او اوس به هم په دغه تړاو تصمیم ونیسي. د هند د بشري مرستو لومړنۍ جوپه په فبروري میاشت کې د پاکستان له لارې افغانستان ته راغلې وه چې 25,000 ټنه غنم پکې وو. امریکا به هغه کسان محکمې ته راکاږي چې تېر کال اګست کې په کابل هوایي ډګر کې برید وکړ. د امریکا بهرنیو چارو وزیر انټونیو بلینکن د تېر کال د اګست میاشتې په 26 نیټه د برید په تړاو د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي پر هغو کسانو یې اوس هم سار شته چې په دغه برید کې لاس درلود. انټونیو بلینکن ویلي په دغه برید کې 14 امریکایي ځواکونه او شاوخوا 70 افغانان وژل شوي دي. بلینکن زیاته کړې چې تر اوسه یې دغه تعقیب نه دی پرېښی او دوام لري. هغه زیاته کړې چې امریکا اوس هم د افغانانو ملاتړ ته دوام ورکړی دی. اتریش کې د افغانستان د مخکینی نظام سیاسي استازو او مدني فعالانو غونډه جوړیږي. د اتریش ویانه کې د تېر حکومت استازولۍ خبر ورکوي چې دا غونډه به د روان کال د سپټمبر میاشتې له 15 نیټې تر 18 نیټې پورې جوړه شي. ویانه کې د افغانستان د تېر حکومت سیاسي استازولۍ لیکلي چې دا به یو بین الافغاني کنفرانس وي. په دې کنفرانس کې به د پارلمان غړي، مدني فعالان او د مقاومت جبهې ځینې غړي ګډون وکړي. په پام کې ده چې په دغه غونډه کې د افغانستان پر بېلابېلو مسایلو بحثونه وشي. د دغې غونډې د یو شمېر ګډونوالو لیسټ هم رسنیو ته راوتلی چې د ډاکټر سپانتا، فوزیه کوفي او ځلا ځاځۍ نومونه پکې لیدل شوي دي. هلمند کې په ترافیکي پیښو کې 10 تنو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. د هلمند ولایت چارواکي وایي تېره اونۍ د دغه ولایت په ګرشک، باباجي، واشیر او نوزاد ولسوالیو کې ترافیکي پیښې شوې چې یو تن پکې مړ دی او 9 نور ټپیان دي. د هلمند ولایت د اطلاعاتو او کلتور ریاست هم د دغو پیښو د تلفاتو پخلی کړی دی. د هېواد په کچه په بېلابېلو سیمو کې په دې وروستیو کې ترافیکي پیښې زیاتې شوې دي. چارواکي د دغو پیښو لامل د لارو خرابوالی او د موټر چلوونکو بېغوري بولي. امریکا په افغانستان کې له نظامي حضور پرته هم پر ترهګریزو فعالیتونو فشار راوړلی شي. د امریکا ولسمشر جو بایډن په یوه خبر پاڼه کې لیکلي چې په افغانستان کې نظامي حضور نشته، خو د ترهګرو ګواښونو ته متوجه دی. جو بایډن د کابل په هوایي ډګر کې د تېر کال 14 له امله د رامنځته شوې پیښې د یو کلن کېدو په مناسبت دا خبر پاڼه خپره کړې. دغه اعلامیه چې د بایډن د ادارې له لورې خپره شوې پکې راغلي چې هیڅ لازمه نه ده چې امریکا دې زرګونه سرتېري جګړې ته واستوي. هغوی چې هر ځای وغواړي ترهګر په نښه کولی شي. ملګری ملتونو له سیلاب ځپلو سره د مرستې غږ کړی دی. د ملګرو ملتونو د سرمنشي ویاند وایي افغانستان کې شدیدو سیلابونو له امله په بېلابېلو ولایتونو کې څه باندې 8,000 کورنۍ زیانمنې شوي دي. د ملګرو ملتونو د وروستیو شمېرو له مخې تر دې دمه 265 تنه مړه دي چې یوازې تر اګست میاشت پورې د دغو سیلابونو شمېر 118 تنو ته رسېږي. سټیفان دوجریک چې د ملګرو ملتونو ویاند دی وایي پاکستان کې هم ګڼ شمېر خلکو سیلابونو ځپلي دي او ملګري ملتونه هڅه کوي چې له هغوی سره هم مرسته وکړي. اخوا اسلامي امارت هم له تېرې اونۍ راهیسې د ملګرو ملتونو په څېر پر نړیوالو بنسټونو غږ کوي چې له دې سره همکاري وکړي، ځکه په یوازې ځان ورته رسېدنه سخته ده. د نیویارک محکمې د سپټمبر 11 قربانیانو ته د افغانستان د شتمنۍ ورکولو پریکړه رد کړه. دغه محکمې پریکړه کړې چې د سپټمبر 11 قربانیانو تل د نورو لپاره قربانۍ ورکړي او اوس هم نه غواړي چې د افغانانو شتمنۍ له هغوی واخلي.
تر دې وړاندې د سپتمبر 11مې قربانیانو کورنیو هم له امریکایي حکومت غوښتي وو چې د افغانستان کنګل کړي پیسې بیرته خوشي کړي او هغوی ته یې ورکړي. د نیویارک د محکمې او د سپتمبر 11مې قربانیانو کورنۍ وروسته د هغې دا پرې خبره کوي چې د بایډن ادارې څو میاشتې وړاندې دا پرېکړه کړې وه چې د کنګل شویو پیسو یوه برخه به د سپتمبر 11مې قربانیانو ته ورکوي. د افغانستان د شتمنۍ په تړاو د امریکا له لورې تر اوسه کومه پرېکړه وروستې شوې نه ده او پیسې اوس هم کنګل پاتې دي. رینا امیری له اسلامي هیوادونو غوښتي چې په افغانستان کې د بشر حقونو لپاره غږ پورته کړي. د افغانستان د بشر حقونو په ځانګړې توګه د ښځو حقونو لپاره ځانګړې استازي رینا امیری له اسلامي هیوادونو غوښتنه کړې چې په افغانستان کې د بشر حقونو د روان وضعیت په اړه د خپل غږ پورته کړي. رینا امیری د سعودي له یوې ورځپاڼې سره د مرکې پر مهال دغه څرګندونې کړې دي. امیری ویلي اسلامي نړۍ چې سعودي ته په کوم درناوي نظر کوي، سعودي باید په دې موضوع کې تر ټولو مخکې شي. هغې په افغانستان کې د بشر حقونو وضعیت غمجن کوونکی بللی دی. د ملګرو ملتونو په امنیت شورا کې د روان اګست میاشتې په 9مه نېټه د افغانستان په اړه غونډه کیږي. راپورونه وایي دغه غونډه د روسیې په غوښتنه رابلل شوې ده. ویل کیږي چې په دغه ناسته کې به د افغانستان پر بشري او اقتصادي وضعیت خبرې او بحثونه وشي. د امنیت شورا په دغه غونډه کې به د ناټو او امریکا د پوځي مداخلې پر بېلابېلو پایلو خبرې او بحثونه وشي. اخوا ځینې راپورونه وایي ملګرو ملتونو د سږکال د عمومي اسمبلې له غونډې د افغانستان نوم لرې کړی دی. نورستان کې د تېرې شپې سیلابونو خلکو ته د سر او مال درنه زیانونه اړولي. ځایي سرچینې وایي په دغه ولایت کې په تېرې اوسو لسیزو کې په دې کچه اورښتونه نه دي شوي او دا ډول سیلابونه نه دي راوتلي. تر اوسه هلته خلکو ته د اورښتونو زیانونو په اړه دقیق معلومات نشته، خو نه هم رسمي سرچینو څه ویلي. خو د ځایي خلکو په خبره چې د سیلابونو د راوتلو کچه ډېره لوړه ده او په ځان پسې یوازې کډوالۍ پرېږدي. په یاد ولایت کې تر ډېره خلکو په مالداري بوخت دي چې له ډېرو خلکو نه یې سروې هم وړي دي. دا په داسې حال کې ده چې لا هم روغتونه شته او د نورو سیلابونو راوتلو اندېښنه هم موجوده ده. له کندهاره ایران ته الوتنې پیل شوې دي. ترانسپورټ او هوایي چلند وزارت وایي له کندهاره د ایران مشهد ته او له مشهد بیرته کندهار ته الوتنې پیل شوې. دغه وزارت په خبره دغه الوتنه به د اونۍ یو ځل ترسره کیږي. د ترانسپورټ وزارت د آریانا افغان هوایي شرکت په اړه څه نه دي ویلي، خو راپورونه وایي دغه الوتنې به د کیش هوایي شرکت له لورې کیږي. کیش هوایي شرکت تېره ورځ له مشهد کندهار ته خپل لومړنی سفر هم وکړ. د اسلامي امارت له واکمن کېدو وروسته د تخلي بهیر ډېر پیچلی شوی. د امریکا دفاع وزارت وایي د اسلامي امارت له واک ته رسېدو وروسته دوی اړ شوي دي چې د تخلي بهیر پر نورو بدیلو لارو کار وکړي. دفاع وزارت تېره ورځ له خبریالانو سره په یوه خبري غونډه کې دا خبرې کړې او زیاته کړې ده چې هڅه کوي دغه لړۍ چټکه کړي. امریکا څو اونۍ وړاندې دا اعلان هم کړی وو چې د امریکا د ځانګړو ویزو یا اس ای وی پروسه یې هم اسانه کړې او مراحل یې ورته رقم کړي دي. اخو یې شمېر هغه افغانان چې له امریکایانو سره یې کار کړی اوس له خپل ګونګ او نامعلومه برخلیک شکایت کوي. د تخلي بهیر د پیچلتیا خبره وروسته له هغې کیږي چې ویل کیږي تېره ورځ هم د امریکایي پوهنتون ښځینه محصلینې نه دي پرېښودل شوي چې قطر ته ولاړې شي او ورته ویل شوي چې له نامحرم پرته د سفر اجازه نه لري. کندهار کې د 215 البدر قول اردو سرتیرو سلګونه کسان ژغورلي. د ملي دفاع وزارت ټویټر پاڼې د یوې ویډیو په خپرولو سره لیکلي چې کندهار کې سرتیرو او هوایي ځواک هغه کسان ژغورلي چې په سختو سیلابونو کې بند پاتې دي. دغه هوایي ځواک د هیواد بېلابېلو سیمو ته د بیړنیو مرستو په موخه تللی دی. دغه ویډیو چې د ملي دفاع وزارت له لورې خپره شوې ده د کندهار د سپین بولدک ته چې لسګونه کسان یې ژغورلي دي. اخوا هوایي ځواک وایي هڅه کوي چې ټولو هغو سیمو ته ځان ورسوي چې پکې هیوادوال له سختو سیلابونو له امله بند پاتې دي. د ختیځ درې ولایتونو کې د تېرې ورځې او بېګا شپې سیلابونو ستر ویجاړې رامنځته کړې. ننګرهار، کونړ او لغمان ولایتونو کې سلګونه کورونه، پلونه او استنادي دیوالونه ویجاړ شوي او زرګونه جریبه کرنیزه ځمکه له منځه تللې. دغو سیلابونو کې سلګونه کسان بند پاتې وو چې هوایي ځواک په هلیکوپټرو کې راپورته کړي او ژغورل شوي دي. په هیواد کې وروستي ورختونه او سیلابونه د شاوخوا شلو ولایتونو خلکو ته د سر او مال زیانونه واړول، خو په ختیځ کې د تېرې ورځې سیلابونو ستر ویجاړې رامنځته کړې. سلګونه کورونه ویجاړ شوي، عامه تاسیسات، کلیوالي سیمې او کښتونه له منځه تللي دي. زرګونه خلکو شپه په ویره تیره کړې او د ځان او نورو خلکو چې په خوړ او د سیند ټاپوګانو کې بند پاتې وو د ژغورلو هلې ځلې کولې.
ننګرهار، لغمان او کونړ هغه ولایتونه دي چې سلګونه اوسیدونکي د سیلابونو اوبو کې بند پاتې وو. ختیځ کې د 201 خالد بن ولید قول اردو وایي د هوایي ځواک په مټې د سلګونه کسانو ژوند ژغورلی دی. دا د لغمان د الوشنګ ولسوالۍ یوه سیمه ده چې لسګونه اوسیدونکي اوبو کې بند پاتې وو او د هلیکوپتر په وسیله ژغورل کیږي. 201 قول اردو وایي د لغمان په دولت شاه، الوشنګ او یو شمېر نورو ولسوالیو کې 155 کسان چې سیلابونو کې بند پاتې وو ژغورلي دي او خوندي سیمو ته یې انتقال کړي. هغه بره سا دورې پلې کې هلته هم خلک ایسار و، هغه هم بد شول، هغه هم وویستل شول او دلته هم کوشش کوو چې دغه ځای هم دغه کلی هم بچ کړو. د ننګرهار په کامې، مومندرې او لالپورې ولسوالیو کې هم د ښځو او ماشومانو په شمول شاوخوا 90 تنه په خوړونو او د سیند ټاپوګانو کې بند پاتې وو چې تېره شپه د جمعې په سهار د هوایي ځواک لخوا له مرګ وژغورل شول. ځایي اوسیدونکي وایي سیلابونو یو شمېر خلک وړي هم دي، خو دقیق ارقام یې نه دي معلوم. او کورونه خلک وباسي، ګوره دا اوس هم لګیا دي، تقریبا کورونه ټول بند پاتې دي او تیارې اوس راورسېدي، خلک هم ډېر وړي دي، معلوم لا اوسه پورې نه دي څومره مخلوق یې وړی دی. د تېرې ورځې سیلابونو د کونړ ولسونه هم ځپلي دي، شنه فصلونه له منځه تللي او د خلکو ګڼ کورونه اوبو لاندې کړي دي. دا د خاص کونړ ولسوالۍ د سپین جومات سیمه کې د نجونو ښوونځی دی چې اوبو لاندې کړی دی. د سیمې خلک له خپلو کورونو وتلي او هڅه کوي خوندي سیمو ته ځانونه ورسوي. ختیځ کې د 201 خالد بن ولید قول اردو وایي لغمان، کونړ او ننګرهار ولایتونو کې سیلاب ځپلو ته پیړنۍ رسېدنه کړې او 321 کسان ژغورلي او خوندي ځایونو ته یې وړي دي. که څه هم تر اوسه د دغو سیلابونو له امله د اوښتې مرګ له ویجاړي ارقام رسنیو سره نه دي شریک شوي، خو مسؤولین وایي چې یوه میاشت کې د پرله پسې سیلابونو له کبله 132 تنه مړه او 250 نور ټپیان شوي دي. تلفات جانی سیلاب ها به 182 تن شهید میرسه که متنای ما اهم از جوان، پیر، خانم و اطفال زندگی خود را از دست دادن متاسفانه. 250 تن دیگر مجروح شدن که بعضی ها جراحت سنگین و بعضی ها جراحت سطحی. مسئولین وایي یوه میاشت کې دوامدار سیلابونو د استوګنې 3109 بابا کورونه زیانمن او یا هم په بشپړه توګه ویجاړ کړي او لسګونه زره هکتاره کرنیزه ځمکه له منځه تللې او سلګونه کورنۍ بې سرپناه پاتې دي. د افغانستان په تړاو د روسیې لخوا په 9 اګست غونډه جوړیږي چې دا غونډه به کومې پایلې ولري، پر کومو موضوعاتو به راوڅرخیږي او همدارنګه د نورو غونډو سره به د توپیر څه شی وي. د دې موضوع تړاو سره د چارو شنونکي اسدالله ندیم د سکایپ له لارې مېلمه دی. ندیم صاحب په خیر راغلاست، بس تاسو سلیم شئ. وعلیکم السلام. ندیم صاحب، په لږ راته ووایاست چې دغه غونډه څنګه تاسو ارزوئ، دغه پیغام څه دی د روسیې چې دوی غواړي د افغانستان تړاو باندې غونډه جوړه کړي؟ دو جلسه است، یکی جلسه یک شورای امنیت است در مورد افغانستان، در مورد تحریم ها یا ادامه پیدا کنه و یا اینکه برطرف شوند بالای بعض افرادی که در حکومت یا در رهبری طالبان است. و دیگه مجمع هفتمین مجمع سازمان ملل متحد است. متاسفانه از اون مجمع نام افغانستان از لیست حذف شده، به این معنی که از افغانستان هیچ نماینده شرکت نمی کنند. اما در جلسه آتی که در شورای امنیت است، در مورد 13 نفر که شامل تحریم هستند در این مورد بحث می شه که آیا به طور معمول 3 ماه دیگر معافیتشان ادامه پیدا کنند و یا نه. در این مورد شورای امنیت بحث می کنند. هنوز البته مذاکرات که در این مورد پیش برده می شه بین اعضای شورای امنیت پشت درهای بسته است، یعنی اطلاعاتی از اون درس نمی کنند بیرون که ما پیش از پیش بگوییم که چی صورت می گیرند. اما تخمین وجود داره که
شورای امنیت بالاخره به یک فیصله میرسند، چون که حکومت طالبان به هر حالت حال حاکم هستند، اقتدار در افغانستان دارند، باید جهان وارد تعامل با اینا باشه، اما تعامل از دست نده. به این خاطر ممکن یک بخش از اعضای تحریم شده 6 الی 7 نفر اجازه سفر برشان داده شود و احتمال وجود داره که محدودیت در سفرشان باشه، در سفر خارج مثلا در کدام کشورها، یا ممکن تنها به قطر محدود شود سفر از اینا. این به ضرر افغانستان است، چون که طالبان زیر خود دارند، فکر خود دارند، در این موارد و قضیات جدی فکر نمی کنند، به حد در مورد قدرتشان، تحکیم قدرتشان فکر می کنند. اما این مسئله، مسئله تحریم ها صدمش به افغانستان می رسد، به سیستم سیاسی افغانستان می رسد. افغانستان منعیش یک کشور، یک دولتش به اعتبار می شد، به اعتماد از اسمیت جهانی ها. این بزرگ در حقیقت در مجموع افغان هاست. من این فهم طالبایی را تک می کنم یا نه؟ د دې څخه چې د تاسو تحریمونو ته اشاره وکړه چې تحریمونه باید د طالبانو څخه لرې شي، بل کوم داسې مهم موضوعات چې په دې غونډه کې شاید په دې باندې بحث وشي؟ مسئله اقتصادي و مسئله دیگه موارد کمک هاست به افغانستان تا رو که دیده میشه یا هست، ملل متحد همچنان منعش یک نهاد کمک کننده بزرگ و افغانستان با هست و باقی میمانه. در این مورد هم بحث میشه چگونه کمک ها از تو بخواهم طریق ایدهان پیدا کنه و یا مثل گذشته ها کمپاین شد برای افغانستان یادن. اگه ما نمی کنیم که به خاطر افغانستان کمپاین شد برای جمهوری کمک، چون که طالب ها و حکومت هم برسمی هست شده نشده، اما طبق عادی و بروال گذشته ممکن یک بخش از کمک ها تخصیل شد برای مردم افغانستان که از طریق نهادهای بین‌المللی باید با مردم توضیح شود. و مسائل بعضی مشکلات اقتصادی که افغانستان داره ممکن شورای همسایه ماندارش در این مورد فعال شوند، چون که افغانستان ضرورت داره با تعامل اقتصادی با شورای منطقه و همسایه، و خصوص در مورد برق. خصوصا افغانستان خودش برق تولید نمی کنند و اگر برق کم شود و خصوص باشند آقای کابل که پایتخت افغانستان است، اونجا بیحد نفوس متراکم است، صدمه میبینند، ضرورت میبینند و در حقیقت با مشکلات بیحد مواجه میباشند. ممکن این موضوعات مورد بحث باشه. صاحب کراته وویل چې د چین او د روسیې دغه ډول تمایل د افغانستان د حکومت سره په څه ډول دی؟ څه معنا در درشي؟ دوی ولې تل غواړي چې د افغانستان د حکومت سره، چې نور نړۍ نه غواړي د هغوی د تحریم څخه راوباسي یا هم نورې ورته رسم پېژندنې موضوع راتازه کړي، دوی بیا هم روسیا او چین غواړي چې د افغانستان سره په تعامل کې پاتې شي، د دوی هدف د دې موضوعاتو څخه څه کېدلی شي؟ موخه یې څه ده؟ چین او روسیه نسبت به افغانستان یک استراتژی درست سنجیده شده ندارند. استراتژی از اونا بسیار سنجیده شده بر اساس رویکرد امریکاست. یعنی هر رویکردی که امریکا اتخاذ کنه، اینا فورا در مخالفت امریکا قرار میگیرند. این نه به نفع چین است، نه به نفع روسیه است، نه به نفع افغانستان است. کار امریکا جداست، من یک قدرت، قدرت بزرگ، فرسنگو از افغانستان دور است، درست با افغانستان درگیر بود، تا هنوز هم درگیر مسائل افغانستان است. اما افغانستان کشور مستقل است که قلمرو جداگانه دارد و اینجا یک حکومتی در افغانستان حاکم است که مشکلات خود دارد، مشکلات با بیرون دارد، مشکلات با همسایه دارد. و چین و روسیه نظر به اوضاع عینی افغانستان موضع‌گیری کنند. از یک طرف روسیه همیشه ابراز نگرانی میکنه که اینجا توریست ها جمع شدن، شبکه های توریستی زیاد است، حتی رسانه های روسی خبر پخش کردن که در بدخشان چندین هزار افراد مسلح جمع شدن، ممکن به تاجیکستان حمله غافلگیر کننده انجام بدن و وزیر دفاعش دستور داده به پایگاه دوشنبه و بیشکک در حالت آماده باش باشن. و از طرف دیگر ایتو یک مسئله خود قرار میتن که به نفعشان نیست، به نفع افغانستان هم نیست. اگر روسیه و چین خواستار ای باشند که در افغانستان ثبات برقرار باشه، باید با همکارای شورای امنیت که اینا عضو هستند در توافق برسند که یک سیاست واحد اتخاذ کنند، در صورت که اعضای شورای امنیت نسبت به افغانستان حکومت طالبان حکومت سیاست واحد اتخاذ نکنند، ممکن طالبان از این بهره برداری کنند، از این نفاق و موضوع متخاصم اعضای شورای امنیت، اما به ضرر مردم افغانستان است، چون طالبان در سیاستشان تغییر نمیارد، در رویکردشان تغییر نمیارد و صدمه را مردم افغانستان میبینند.
مثلا اینا معارف بسته کردن برای دخترها، این خود دختر یک قوم نیست که محروم شود یا دختر یک منطقه نیست که محروم شود. تمام افغان و ساکنان مردم افغانستان که در افغانستان بوده باش دارن، سکونت دارن، اولادشون ها بی سواد میمانند. این خود بزرگ مردم افغانستان است. باید شورای امنیت ندیم صاحب کته سره ته وایست چې دا ډول غونډو د تیر ځل کې هم سودانی غونډې وشولې، کومې پایلې نه ده ورکولې؟ دا غونډه به کوم پیغام ځان سره ولري؟ هغه ته به پایلې پاتې شي که پایله به ورکړي مثبته؟ ما ګومان نه کړم، چون موعد سفر طالبان ختم شده ممکن ده این جلسه یک فیصله صورت بگیره، اما فیصله که مثل سابق باشه 3 ماه معافیت تمام اعضای این فیرست حاصل کنند و گمان نمی کنیم این صورت بگیرند. حال 2 نفر از این فیرست وزیر تشکیلات عالی موین معارف در فیرست سیاه قرار گرفته، اینا قطعا شامل نمیشه. ممکن یک تعداد دیگر هم شامل فیرست سیاه شوند، یک بخش از اینا که ضرورت دارند به سفر خارجی برشان این معافیت داده شود، اما ممکن بر 6 نفر یا 7 نفر یا بسیار شمار متفاوت، چون که ضرورت با تعامل با طالبا وجود دارد، چون طالبا بر صورت اقتدار در افغانستان دارد، حاکم هستند، باید جهان، شورای جهان با اینا در تعامل باشند، چی برسند میشناسند یا نمیشناسند. ندیم صاحب تاسو خپل مخکې خبرو کې وویل چې د افغانستان نوم د استنبالۍ څخه لرې شوی، دغه څومره مثبت منفي اغېز لرلی شي د افغانستان په اوسني وضعیت کې؟ ځکه عرض نړیوالو ځایونو کې چې کله غونډې جوړېږي باید د افغانستان څخه یو څوک وسي تر څو استازیتوب وکړي، خو دا چې افغانستان نوم لرې شوی دی نو د افغانستان ستونزې به څنګه اورېدل کېږي؟ نړیوال څنګه به یې واوري؟ طالبان موقف خود تغییر نمیدن، چون طالبان به حد موضوع دموکراسیشان پافشاری دارند، اما اینجا صدمه را مردم افغانستان میبینند. حالا جامعه افغانستان یک جامعه نسبت به 20 سال گذشته تحول یافته است، از نگاه معارف، از نگاه فرهنگ، از نگاه رابطه اقتصادی. اینه یک جامعه نسبتا تحول یافته افغانستان به عقب کشانیده میشه، به پشت‌سر میره، از بسیار مناسبات ها محروم میشن. مدارک دیدیم یک تعداد از شمار دخترانی که در پانتونای آمریکایی یا دیگه پانتونای تحصیل باید میکردن، اینا را اجازه سفر ندادن. این خب بزرگ افغانستان است، این دختر ها خب با کدام کار سروک نمیرن، با کدام کار دیگه نمیرن، میرن تحصیل میکنن، صاحب یک مسلک میشن، مسلک یاد میبیرن، میگیرن، دوباره میان در افغانستان در کار حرفه‌ای مسروف میشن که بدرد افغانستان میخورن، بدرد نظام افغانستان میخورن. همچنان مسائل اقتصادی خصوصی که شرکت های خصوصی هستن یا نهادهای خصوصی هستن، روابط تعامل با جهان خارج دارن، کسایی که دولت حاکم با جهان مناسبات نداشته باشه، اینا متضرر میشن. در بخش تحصیلات، معارف، رابط فرهنگی، رابط رسانه‌ای، در هر عرصه ها مردم، نهادها، انجمن ها متضرر میشن. این قابل تصور است، چیزی است که نباید اغما شده. این مورد طالبا رو طالبا در مورد مسئولیتشان فکر کنند که مسئولیتشان با گرفتن قدرت ختم نشده، مسئولیت دارند که در مردم خدمت کنند، تحصیلات فراهم کنند. تحصیلات از جای یا مجاری دولت فراهم میشن. اینا دولت به این حال نگاه کنند که تمام دنیا علیش باشه، نمیتونه نمی تحصیلات فراهم کنند. مثلا در بخش مخابرات ببینیم، در بخش سیاست‌نامه ببینیم، در دیگه بخش ها. در افغانستان کشوری است که همیشه متکی به کمک خارجی است. هیچ چیز، حتی ما در مورد تولید هیچ چیز تولید کرده نمیتونیم، یا اگر تولید هم میکنیم مواد خامش از خارج میاد. اینا کلش ارتباط میگیره با نوعیت دولت که چه نوع روابط با همسایه‌ها با دنیا داره. آیا اینا دولت مورد قبول دنیا است یا نیست؟ در صورت که مورد قبول نیست، بسیار دولت ها اگر خواستن باشن کمک کنند، اگر تحریمات وضع شود، تحصیلات وضع شود، نمیتونند که اونا از تحصیلات فرار کنند، مجبور میشن که اطاعت کنند از تحصیلات که برای اینا وضع میشن. اونان طالب ها ترک کنند این مسئله را، اما تغییرات یا همون تقاضایی که نسبت به اینا هست در حقیقت تقاضای جامعه افغانستان نیز است. مثلا تشکیل دولت فراگیر یا دولت حرفه‌ای فنی، دولت متخصص، هیچ تنظیمات سهم نده، افراد که سابقه را سهم نده و افراد متخصص به دولت جای بده، به دولت سهم بده. مسئله حقوق زن هاست، مسئله مکاتب دختر هاست، این ها چیزی نیست که مثلا مورد قبول در اسلام نباشه، در فرهنگ افغانی نباشه، مردم افغانستان خلاف از این باشه. چرا مردم افغانستان اگه خلاف از این بود دخترهاشان ها در مکتب نمی فرستانند؟
ما خوب به یاد دارم ارقامی که از دهه اول حضور امریکا در افغانستان بود، بهترین شمار دخترهایی که در خارج می رفتن از قندهار بود. البته فامیلایی که در قندهار بودن و اینا موافق بودن که دخترهایشون خارج تحصیل کنن. بنابراین جامعه طور که بعض سخنگوی طالبان میگه مخالف تحصیل ادامه تحصیل دخترها نیست. این دیدگاه طالبان است. نباید طالبان دیدگاه شخصیشان بر جامعه افغانستان تحمیل کنند. صاحب په داسې ډلو غونډو کې به د افغانستان د حکومت څخه د نړیوالو غوښتنه سوي، بخصوص د روسیه او چین چې دوی د افغانستان په تړاو باندې غونډه را جوړې دوه ورځې وروسته د دوی غوښتنې به سوي د افغانستان حکومت څخه ثبت نه وغواړي. روسیه او چین دا درخواستی را مطرح میکنند که مخالفت کنند با امریکا، اما در حقیقت به طالبان، به دولت طالبان امریکا کمک میکنند. تا هنوز مثلا شما حساب کنید که روسیه و چین چقدر کمک گذاشته، یعنی تو اعداد نیست که تو رقم نیست که ما اون رو بیان کنیم که به میلیون برسد. اما امریکا تا هنوز وزارت خارجهش میگه که 720 میلیون دلار سیگار روز اعلام کرد که در حدود 900 میلیون دلار به افغانستان کمک نقدی کرد. باز هم دولت امریکا چون توانایی زیاد داره، ظرفیت زیاد داره، چون دولت ها نظر به قوانینشان شناخته میشن. قوانینی که در روسیه و چین وجود دارد در مورد کمک خارجی بسیار زیاد خصیص هستند، اما در مورد کمک در دول غربی خصوص امریکا وجود در کمک در بودجه تخصیص کنگره او را قبول میکنه، مثلا چند درصد یا چند صفر اصار صفر چند درصد کمک به کمک خارجی باشد، باز مطابق از او عمل میکنند. دولت امریکا تا هنوز هم بزرگترین دولت است که طالبان را کمک میکنند. طالبان را باید درک کنند، طالبان را بفهمند که مثلا دولت امریکا ممکن در بعض چیزها در بعض جهات مخالف شد باشه، اما برای کمک رسانی تا هنوز هم در صدر فهرست کمک کننده است. اما چین و روسیه را نشان بتر که بله موضوع چې په دې گزارش کې ویل شوی و یا په دې غونډه کې ویل شوی چې په دې کې به د نظامي بخش کې هم دوی توضیحات ورکوي. دا توضیحات به څه ډول وي؟ یعنی امریکا یا هم نور ملکونه چې په افغانستان کې کوم بریدونه کړي په تیرو څو میاشتو کې، په دې اړه به دوی کوم وضاحت ورکوي یا کوم معلومات ورکوي؟ تاسو نظر څه دی؟ ما شما در دنیای زندگی میگوییم که دنیای زور است. این دنیای حق و عدالت و قدر مطرح نیست. مثلا شورای امنیت هر کشور مقتدر جهان اعضای شورای امنیت است. و این معنی نیست که همیشه اینا عادلانه باشند، برحق باشند. چون قدرتمند هستند، قدرت اختیار دارند، سیاست نیست که سیاست زور مطرح است. امریکا هم اینجا حضور داشت، 20 سال حضور داشت. این دونه که امریکایی ها بر کل افغان ها گل پاشیده باشند، نان داده باشند، شکر و عسل داده باشند. در بسیار موارد تخلف کردن، صدمه رسانیدن، ممکن به جنایت های جنگی مبادرت وزیده باشن، اما امریکا چون دولت مقتدر است، دولت توانمند است، یعنی تا هنوز اول قدرت است، یعنی کسی امریکا رو وادار به اصافه نمیتونه که به افغان ها تاوان بپردازه یا غرامت بپردازه، این از تصور دور است چون که قدرتمند است. اما در این مورد باید کوشش شود، کار شود با امریکایی ها که از طریق دیپلماتیک، از طریق گفتگو قانع بسازند امریکایی ها را که شما دولتتان اینجا حضور داشت، در بعضی موارد شما ببینید کدایی ها را داشتیم، باید به خاطر از این رفع کرده باشیم که به کمک هم ادامه بدید. از این طریق میشه که امریکایی ها را تشویق کرد به ادامه کمک سان، اما از طریق زور، چون سیاست موضوع اصلی سیاست، اساس بنیاد سیاست زور است. با امریکایی ها یک کس قبول اومد نمیتونه داشت. شورای امنیت هم مثلا چین و روسیه موضوع گیری کنه، سی روز دیگه شورای امنیت متحدین امریکاست، یا در 15 روز یا 10 روز دیگه ای که موقت از یک ساله یا دو ساله انتخاب میشه، اونا هم یک بخش اعظمشون اکثریتشون متحدین امریکاست. هست یعنی با توافق برای نمیشه که با امریکا یک چیز قبول هم که با افغان ها توان بتین غرامت بتین، یه تصور دور است. موضوع چې دا اقتصادي بخش کې باندې اندو خبرې وکي، افغانستان کې به اقتصادي ستونزې تر کومه حده حل شي که دا غونډه کې دوی بحث وکړي؟ په کوم موضوع به بحث وشي په اقتصادي برخه کې؟ ستونزې او مشکلات که افغانستان فعلا به او دوچار است فقط از یک طریق قابل حل است، که دولت طالبان با دنیا وارد تعامل شود. اما شرایطی که دنیا برشان گذاشته اونا رو بپذیرند، چون شرایط نیست که از دید شرعی، از دید افغانی غیر قابل قبول باشند. در اون صورت یعنی افغانستان یک کشور کمک دهنده نیست، کمک گیرنده است. در این مورد باید طالبا بشناسند، حتی خود بشناسند که اینا کمک گیرنده هستند یا صدقه گیرنده هستند، صدقه دهنده نیستند. از دید شرعی کسی که دستی که صدقه میده او برتر است.
طالب را ترک کنند، چون نمانده مردم افغانستان هستند با کمک خارج با کمک دنیا نیاز دارند. وارد تعامل شود، بدون وارد تعامل با دنیا با خصوص با شورای قدرتمند دنیا که توانایی ایرای کمک دارند، نمیتوانه این مشکلات که در افغانستان هست او را حل کرد. مثلا سیلاب ها چقدر بربادی کرد، چقدر خرابی کرد، زلزله بود، همونطور بلایای طبیعی دیگه است، خشکسالی است، بیکاری است، فقر است. اینا همه است مشکلاتی است که مشکلات کوچک نیست، مشکلات بسیار بزرگ است که دولت افغانستان توانایی را ندارد که رفع کنه. دیگه چاره ای نداره به جز اینکه با دنیا وارد تعامل شود. د اسلامي امارات د ریس واستوي دوی په پتی د سهوندو کې ګډون وکړ او کناز دغه د ترسل خو د ورځې ورسره شاید تر جوړ شي د غونډه پتی کې د افغانستان حکومت څخه کوم چارواکي ګډون وکړي او کنه از د چی از دولت اسلامي چون اونجا نماینده نداره، حتی در جلسه اسامبله که بعدا دایر بشه حتی هیچ نماینده از افغانستان اشتراک نمی کنه، چون نام افغانستان از فهرست این اسامبله حذف شده. یک موضوعی است که تحقیر است بر افغانستان. افغانستان از جمله اعضای مؤسس ملل متحد است. چگونه مثلا حکومت طالبان میگویند که ما نماینده افغانستان هستیم، حکومت مشروع هستیم، هیچ نامی از افغانستان اونجا برده نشه و ممکن ملل متحد در نظرشان نبیاد. اما ملل متحد تا امروز یگانه نهادی است که به مردم افغانستان کمک میکند. این 20 سالی که اخیری که طالبان در جنگ بودن و حکومت دارد، بیشترین کمک هم خود طالبان میگیرد. اطلاعاتی که من مثلا شخصا دارم از بسیار معلومات سابق هم از طریق طالبان کمک ها رسانیده می شود. طالبان اول حق خود می گرفتند، حقش یک سرمشه، بعد هم با کسایی که او هم خودشان لازم می دانستند کمک ها رو می رسانیدند. حال هم نهادهای بین المللی و خصوص ملل متحد کمک می کنند، بیشترین سهم طالبان است. طالبان را درک کنند که در دنیای واقعی زندگی می کنند، در دنیای خیالی. آخر کرته وای چې دا غونډه چې د ورځې وروسته جوړیږي د دې مثبت جنبه به ولري او کنه آیا د افغانستان په اوسني وضعیت کې به تغییرات راشي په طالب مشرانو چې بندیزونه لګیدل شوي او سفرونه هغه به د لمنځه لاړ شي او کنه طالب مشران تغییر ناپذیر هستند، تغییر نمی کنند، چون واقعیت ها را یا که نمی شناسند و یا که حاضر نیستند با واقعیت ها روبرو شوند. این 13 نفر ما به طور قطع گفته میتونیم که هر 13 ایشان معافیت حاصل نمی کنند. ممکن یک بخش معافیت حاصل کنند و محدود به قطر یا به کشورهای همسایه. ممکن با بعضی کشورهای همسایه مثلا جمهوری اسلامی ایران، پاکستان، چون اینا تجربه دارند به این کار، بدون مجاوز ملل متحد هم بعضی سفرها را برای زنا آماده کنند. بجوز از اینا دیگه کشورها مثلا چین هست یا روسیه هست، خودشان اعضای شورای امنیت هست، دائمی شورای امنیت هست، چگونه میتونند که با چیزی که فیصله کردن او را زیر پا کنند؟ یا کشورهای آسیای میانه بسیار مهم است، با افغانستان اونا بسیار با دولت های محافظه کار و معتاد دارند، نمیتونند برخلاف فیصله شورای امنیت یا با سفر از اینا اجازه بدن. با خودش هم مدودیت زیاد میشه. این به طالب ها تعلق داره که این وضع درد میکنن و یا نه. سیکرت و ایستادیب سیف چی دیدار دول غندو را بلل با در افغانستان پوسنی بشری اقتصادی ناورین کسیم را مثبت رول لبوله شی سنو پا کلیش در استون زیتر ویوها در اکم میکنی بلال متحد منعشک نهاد با این بلالی البته با کمکش در افغانستان ادامه میده و موجودگیری طالبان باعث میشه که برخلاف سیاست ملل متحد باشه، چون گناه درک میکنن مثل افغانستان نیازمندی مردم افغانستان و کمک ادامه میدن. بسیار سیاستمدارا در افغانستان حتی مثلا آقای غنی که کار ملل متحد آگاهی داشت بالای ملل متحد انتخاب میکرد، اما در صورتی که افغانستان در 40 سال اخیر یک بزرگترین کمک گیرنده از ملل متحد است. بنابراین کسی که یا دولت که از نهادی از آدرس که کمک میگیره حق نداره در آدرس از او چیزی بگوید که در شمش اینه نباید بگوید، چون افغانستان به هر حال کمک گیرنده است و ملل متحد هم سطح نظر از اینکه طالبان چی گونه سیاست اتخاذ میکنند و کمک خود ادامه میدن. اما مهم ایست که حجم کمک ها، نوعیت کمک ها بسیار مهم است. در صورت که طالبان مثلا موضوعگیری نرمتر اتخاذ میکنند و گفای شورای امنیت بین گوش میتن قبول میکنند، ممکن حجم کمک ها افزایش پیدا کنند، نوعیت کمک ها تغییر کنند، در سایه مختلف کمک ها زیادتر شوند. ممکن بعضی کشورها حاضر شوند که میزبانی بعضی جلسات که دونار داشته باشند که به افغانستان کمک های بیشتر صورت بگیرند.
اما در صورت که به سیاست خود سیاست فعلی خود طالبان ادامه بده، این کمک ها به همین حالش میمانه، ممکن کمتر شوه، اما اون کمک هایی که حجم زیاد باشه در سای مختلف باشه یا کشورها علاقه مندی پیدا کنند که دونریابی کنند، این چیزا افغانستان از این موارد محروم میشه. من ندیر جاتا ندیم سیده چه باز کمرا سرا گردون وکر باشنم د چارشن کې اسد الله ندیم چې موږ سره باسي ګډون وکړو سم دما تر دمه ورسره د خبرونو دوام. اوسم د خبرونو دوام. اسلامي امارت وايي د انجونو زده کړو مخالف نه دی او د مهال د میلیونونو انجونو پر مخ ښوونځي خلاص دي. قطر کې طالبانو سیاسي دفتر وایند ویلي د مهال 450 زره محصلین پوهنتونونو کې او میلیونونه انجونې ښوونځیو کې زده کړې کوي. سویل شاهین وایي د ځینو رسنیو او د امارت مخالفینو له لورې نړۍ ته د افغانستان ناسم انځور وړاندې کیږي. شاهین ویلي پر خپلو ژمنو ولاړ دي او هیڅ چا ته به اجازه ورنه کړي چې د افغانستان خاوره د امریکا او یا بل هیواد پر ضد وکاروي. دوه حکې د اسلامي امارت سیاسي دفتر وایند له فاکس نیوز سره په خپله تازه مرکه کې د نړیوالو په کور دننه افغانانو ټولې هغه نیوکې رد کړي چې ګواکې دوی د ښځو د کار او زده کړو مخالف دي. سویل شاهین ویلي د هیواد په ډیری ولایتونو کې په خصوصي او دولتي ښوونځیو کې نجونې له شپږم ټولګي پورته هم ښوونځیو ته ځي او د هغو زده کوونکو شمېر میلیونو ته رسیږي چې د هیواد په کچه ابتدایي ښوونځیو ته ځي. زموږ د مخالفینو له خوا د افغانستان ناسم انځور وړاندې شوی دی. په حکومت کې لا هم زرګونه ښځې شته چې په بیلابیلو وزارتونو کې دندې ترسره کوي. په ټول هیواد کې 450 زره زده کوونکي پوهنتونونو ته ځي او موږ هڅه کوو چې پاتې ستونزې د اسلامي اصولو په رڼا کې حل کړو، ځکه دا د افغانانو غوښتنه ده. شاهین وویل له حکومت یې یوازې یو کال تیریږي او دوی هر څه له صفر پیل کړي او په خبرې په یو کال موده کې د ټولو ستونزو حل سخت دی او وخت اړتیا لري. زموږ ټولنه افغاني او اسلامي ټولنه ده چې هیڅکله د اروپا له ټولنو سره نشي پرتله کېدلی. د امریکا له حکومت سل کاله تیریږي او دوی اوس د ستونزو په حل بریالي شوي دي. زموږ د حکومت یوازې یو کال تیریږي او د ستونزو حل به وخت غواړي. د سیاسي دفتر وایان لال قاعده ډلې سره د اسلامي امارت اړیکو په اړه وویل چې د دوه هوکړې ته ژمن دي او په خپلو کړیو ژمنو ولاړ دي او دوی به پرې نږدي چې څوک د افغانستان خاوره د امریکا او یا نورو هیوادونو پر ضد وکاروي. شاهین کابل کې د ایمان الزواهری د شتون په اړه وویل چې دوی ترې نو خبر. هر څوک چې زموږ په هیواد کې پټ شوی وي موږ به یې پیدا کوو او څېړنې به کوو. داسې خلک د امریکا په ګډون په نورو هیوادونو کې هم پټیږي. خدا په دې معنا نه ده چې حکومت ورسره لاس لري. د دوهې هوکړې ته زموږ ژمنتیا نه ماتېدونکې ده. قطر کې د اسلامي امارت د سیاسي دفتر وایند سویل شاهین داسې مهال د نجونو زده کړو او د ښځو کار ته ژمنتیا خبره کوي چې سرپرست حکومت په یو کال کې د نجونو پر مخ د متوسطه او لیسو پر پرانستلو بریالی نه شو. کابو دوونه وړاندې د پوهنې وزارت سرپرست ویلي چې هیواد کې د نجونو د منځنیو ښوونځیو او لیسو تړل کېدل کلتوري ستونزه لري چې له حل وروسته به یې پرانیزي. د افغانستان په اړه د هند دفاع وزیر د څرګندونو په اړه نظرونه ویشلي دي. تحلیل کوونکي وایي هند افغانستان کې پاتې کېدو اړیکو ته لیواله دی، خو ځینې په دې باور دي چې دغه هیواد د پاکستان ښکېلتیا نه غواړي او له افغانستانه خطر محسوسوي. د هند دفاع وزیر د شانګهای ناسته کې ویلي چې د سوله ییز او باثبات افغانستان ملاتړ باید وشي او دغه هیواد نه باید د ترهګرو په پټنځای بدل شي. هند چې په تیرو دوه لسیزو کې افغانستان سره پراخې او ښې اړیکې درلودې واک ته د اسلامي امارت رسیدو سره سم یې هر ډول روابط ودرول او د یو کال په تیریدو تازه د شانګهای سازمان 15مه ناسته کې د هند دفاع وزیر ویلي چې د سوله ییز او باثبات افغانستان ملاتړ کوي او نه غواړي دغه هیواد د ترهګرو په ځاله بدل شي. باور داده چې د سیمې او نړۍ هیوادونو له هم له افغانستان خطر محسوسوي او دغه اندېښنې وروسته له هغې زیاتې شوې چې امریکا په کابل کې د القاعده شبکې مشر ایمن الزواهری د وژلو ادعا وکړه. بشری سره وروسته د زواری د وزل کې دوه د ادعا سره سم چې طالبانو خپل د مالک پیسې د حاکم پیسې باندې د دغه د وشتونه بی خبری سرګنده کړله، نو بنان هر ادعا د بهرنیانو سوای په افغانستان کې تر هغه غره ټلې موجود دي، حتی کوه جنبش ترکستان شرقي دلته د القاعده دلته د جیش محمدي دلته د داعش دلته دا ټول تقریبا دي تصدیق کیږي.
یا موږ د دانس کړه دا رات کو. په افغانستان کې د روان وضعیت په تړاو وار په وار ځینې هیوادونو اندېښنې څرګندې کړې. شننونکي په دې اندي چې هند افغانستان کې د پاکستان لښکېلتیا ویره لري او په باوري چې هند مجبور دی تر څو افغانستان سره ډیپلوماټیک او خیړی کې ولري. هند همیشه د افغانستان وضعیت تعقیبوي، ویني چې پاکستان داسې یو هیواد دی چې همیشه د افغانستان په کورنیو چارو کې مداخله کوي او هر حکومت چې افغانستان ته راشي دغه ضد روزي او افغانستان ته لیږي. ټول ګډونه حکومت داخلي مشروعیت د ښځو حقونو ورکړه او د انجنونو ښوونځیو پرانستل هغه غوښتنې دي چې له سرپرست حکومت څخه کیږي. باور دا دی چې هند په افغانستان کې د ټول ګډونه حکومت پلوي دی تر څو ځینې کړۍ په افغانستان کې له دې فرصته په استفادې د ترهګرو سره یو ځای نه شي. در حقیقت امروز تمام همسایگان افغانستان این نگرانی را دارن و به زبان دیپلماتیک به طالبان گوشزد کرده میرن که باید برای کسب مشروعیت از داخل اینها دیگر تنها حکومت نکنند، باید کسانی که طالب نیستند در این حکومت شامل شوند و حکومتشان همه شمول شوند. د هند دفاع وزیر راجن سنگ ویلی هیواد د افغانستان ملی حاکمیت خپلواکۍ او ځمکنۍ بشپړتیا ته درناوی لري او له افغانانو سره به مرستو ته دوام ورکوي. هغه دغه راز د شانګهای سازمان پر غړو هیوادونو غږ وکړ چې له ترهګرۍ نه د خوندي او باثبات افغانستان لپاره د ګډه همکاري وکړي. اسلامي امارت د هندي چارواکو له دغه څرګندونو هرکلی او وار په وار یې ډاډ ورکړی چې افغان خاوره به یې د هیڅ هیواد پر ضد ونه کارول شي. افغانستان سره د پاکستان د مخالفت ستراتیژي بدله شوې ده. کارپوهان وایي له تحول وروسته پاکستان دوه مخي پالیسي غوره کړې او هڅه کوي د دوی یاد هیوادونه غواړي افغانستان کې یو ځواکمن دولت وجود ولري او هڅه کوي افغانستان په نړیواله سیاسي او اقتصادي انزوا کې وساتي. پاکستان د افغانستان هغه ګاونډی هیواد چې د څلورو لسیزو راهیسې ټول مرکزي حکومتونه ترې شکایت لري چې د افغانستان په کورنیو چارو کې مداخله کوي او د افغانستان مخالف وسلوالو ډلو په روزل او تمویل تورن دی. اوس تحلیل دا دی چې پاکستان له افغانستان سره د مخالفت ستراتیژۍ کې بدلون راوستی او په نړیواله کچه د مخالفت مټې رانغښتې دي. کارپوهان وایي اوس پاکستان هڅه پیل کړې چې افغانستان همداسې په نړیواله سیاسي انزوا کې وساتل شي او هیڅ هیواد یې په رسمیت ونه پیژني. باور دا دی چې له دغه کاره د اسلام آباد موخه په کابل کې له نړۍ بیرته پاتې ضعیف او په نړیواله کچه تجرید شوی حکومت رامنځته کول دي. پاکستان اوس ډېر هڅه کوي چې د خپل ځان ډېر نږدې دوست د افغانستان وښي، افغانستان ته ډېر خواخوږی ځان څرګند کړي او نړیوال ته هم داسې ښیي چې افغانستان سره زه ډېر نږدې اړیکې لرم او تاسې کوم کړنه ترسره کوئ د ما په لاسه ترسره کړئ. په دې وجه باندې خپل ځان ناستازه یا نماینده د افغانستان نړۍ ته ښیي. افغانستان غواړي انزوا پته وساتي، افغانستان وروسته پاتې کړي او د افغانستان بهرنی سیاست په بشپړه توګه غواړي په خپل لاس کې ولري. نو اوس هم تر ډېره بریده پورې په دې کامیاب سره چې افغانستان له دغسې ستونزو سره مخامخ ده چې نړۍ ورسره تعامل نه کوي یا په کورنۍ ستونزې هم جوړې کړي دي. نن ورځ هم چې اسلامي امارت دی پاکستان خپلې مداخلې لري، حتی په نړیوال سټیج باندې د افغانستان په نمایندګۍ مباحثات لري، خپلې لابۍ لري، خپلې برنامې د افغانستان په خپال کې لري. نن هم نه غواړي چې دلته یو قوي او مقتدر دولت شتون ولري په افغانستان کې، ځکه د دوی مسله د طالب او د نه طالب نه ده، د دوی مسله د افغانستان د افغان خاورې سره ده. او دلته د قوي دولت شتون نه د طالب په وجود کې، نه د ډیموکرات په وجود کې، نه د مجاهد په وجود کې، نه د کمونیست په وجود کې نه غواړي. هر نوه ډله ټپله چې د قوي دولت د جوړښت لپاره دوی لار هواروي هغې ته نورې بهانې پیدا کوي. د چارو شنونکي وایي پاکستان آن دا هم نه غواړي چې کابل دې له نوې دهلي سره سیاسي او ډیپلوماتیکې اړیکې ولري او له دې ویره دا ده چې د افغانستان او هند په نږدې کېدو سره د 15 کلن پاکستان د تجزیه خطر زیاتیږي. پاکستان په دې مطمئن ده کچیر د هند اړیکې د افغانستان سره ټینګې شي د پاکستان راتلونکي د خطر سره مواجه کیږي، چې هغه خطر د پاکستان تجزیه ده او پاکستان په سیمه کې د تروریستي ډلو ټپلو د روزلو مرکز ده. اوس نړیوال هم په دې باندې ښه پوه شوي دي. نو زما مشوره طالبان ته دا ده چې د دې هیواد او د دې ولس راتلونکو لپاره دوی باید هماغسې چې پخوا مو د هندوستان سره ښې اړیکې لرلې، هم د سیاسي هم د اقتصادي له لحاظه، هماغسې خپلې اړیکې د هند سره کلکې کړي. ولې دوی باید د پاکستان
ډیر لري واټن ونیسي او خپل سرحدونه باید د پاکستان سره کلکی کا غواړي دا هیواد او دا ولس نور په آرام خوب او ژوند کې. منصور احمد خان چې په کابل کې د پاکستان سفیر وو تازه دنده پای ته رسیدلې او په ځای عبید الرحمن نظامانی د سفارت لپاره چار سنبال ټاکلی چې دې کار د پاکستان په اړه شکونه لا زیات کړي دي. باور دا دی چې دغه هیواد هڅه کوي نړۍ ته وښيي چې کابل کې خپلې چارې د رسمي سفیر نشتون کې د یو ډیپلومات په مټ هم سنبالولی شي. تاجکستان د شیرخان بندر له لارې پاکستان ته د ډبرو سکرو صادرات پیل کړل. په افغانستان کې د تاجکستان د سکرو په پیر او پلور بندیز لګیدلی او په مستقیم ډول پاکستان ته انتقالیږي. د ګمرک مسؤلین وایي د ترانزیت او وارداتو له درکه به عوایدو کې زیاتوالی راشي او ګڼو کسانو ته د کار زمینه مساعده شوې ده. د شیرخان بندر له لارې له تاجکستان څخه پاکستان ته د ډبرو سکرو صادرات چې له مودې راهیسې بند شوي وو بیا پیل شول. په شیرخان بندر کې افغان کاریګر خوښ دي چې په دې سره سلګونو کسانو ته بیا د کار زمینه برابره شوې ده. دلته شیرخان بندر کې د زمینه د کار برابره شوې ده. بعضې مشکلات چې د ترانزیت او نورو مشکلاتو د هغې په خاطر یو څه وخت بنده شوې وه، خو اوس فلحال برګیری شروع ده. نو د ورځې دلته په شیرخان بندر کې سلو نه تر یو نیم سل موټر بارېږي څلېرویشت ساعته کې. لکه نو همداسې په سلهاو موټر دلته روزانه ځي راځي. دې سره د ځوانانو د فامیلونه چې څوک لري دغه ټول مشکلات دې سره کېږي، لکه ټول ته د کار زمینه برابره شوې ده. کم زغال ترانزیت چې روان دی ماشاءالله دلته زموږ خو شرکتونه دي، بس دیا د تاجکستان د خاورې راوړي او بیا دلته ترانزیت کېږي ځي پاکستان خواته. نو مشکلات انشاءالله حل دي. دلته چې کم ترانزیت کار شي خلاص شي بیا تر تورخامه پورې کومه ستونزه نشته، نه ډریورانو ته سهولتونه زیات راغلي. د تاجکستان د ډبرو سکاره چې کیفیت یې د افغانستان د ډبرو له سکرو ټیټ دی، په افغانستان کې په پیر او پلور بندیز لګیدلی دی. د باروړونکو موټرو چلوونکي وایي د تاجکستان سکاره له شیرخان بندر څخه په مستقیم ډول پاکستان ته انتقالوي او په افغانستان کې نه تخلیه کیږي. د شیرخان بندر ته چې می کله روغلی فیصله وشوه زغالی، نو مونږ دلته چې کله راغلو مونږ نه نوبت ولې ګټولې په نوبت یو ځای ته ننه کړو. هغې خونه چې مونږ کله راتلو بنموتی وې ور هر سړی په خپله مشوره باندې چې چا به کریا کمه لګوله هغه به وتو. فیصله مو ور سره وکړه، پرون مې سل کم شپاړه زره فیصله کړې وه، بیرته یې راباندې لارۍ نه بسلې چې ماته په پنځلس زره لارۍ ملوي. صادرات فقط د سنگ زغال دی چې دا ترانزیتي مال ده، تاجکستان نه راځي شیرخان بندر ته. شیرخان بندر نه مستقله بارېږي، دې خرڅېدل په افغانستان کې جرم ده، دا قانون لګر نه، دا جرم ده، دا مستقله بارېږي پاکستان ته ځي. د شیرخان سوداګریز بندر د ګمرک مسؤلین سوداګرو ته د اسانتیا او رامنځته کولو خبره کوي او وایي د تاجکستان ډبرو سکرو ته ځکه په افغانستان کې د تخلیه اجازه نه ورکوي چې افغانستان خپل سکاره لري او په بیو یې منفي اغیز پرې باسي. زغالی سنگ تقریبا څلور ورځې کېږي چې بیرته د دې کار د ترانزیت په شکل شروع شوی ده. نو موږ تجارانو ته وعده ورکوو چې دوی د ترانزیت مکمل اسناد باید که هر وخت موږ له دوی وغوښتل دوی باید د ترانزیت اسناد مکمل له ځان سره ولري. او تجارانو دا ژمنه کړې ده چې دا موټران چې له دې ځای کوم د ترانزیت په شکل بار سي دا باید دوی پاکستان ته واړوي، دا موټران په افغانستان کې تخلیه نه سي او بیا دغه زغال د افغانستان د زغالو په نامه باندې پاکستان ته صادر نه کړي. هو الحمدلله دولت لپاره خامخا وایي. شیرخان سوداګریز بندر چې افغانستان له منځنۍ آسیا سره وصلوي په دې وروستیو کې ترې د صادراتو او وارداتو کچه ټیټه شوې، خو مسؤلین وایي د تیرو کلونو په پرتله یې عواید زیات شوي او د فساد مخه پکې نیول شوې ده. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، قندوز، شیرخان بندر. زبل کې هم وروستیو سیلابونو خلک ځپلي او لسګونه کسان ته پکې مرګ ژوبلا وختي ده. ځینې مسؤلین وایي سوړه ځدي پرله پسې سیلابونو کې دوه دېرش کسان مړه او اته نور ټپیان شوي. د کرنې رئیس په خبره سیلابونو د مرکز په ګډون یوولس ولسوالیو کې دوه زره هکټاره کرنیزه ځمکه هم ویجاړه کړې ده. پال محمد او اکبر خان زابل کې هغه دوه تنه سیلاب ځپلي دي چې کورونه یې سیلابونو خراب کړي دي. دوی اوس د خپلو کورنیو سره د کلي په نورو پاته کورونو کې ژوند کوي او کله کله خو آن تر دې پورې اړ دي چې تر شنه اسمان لاندې شپې سبا کړي. منده مې کسرای سپورته درې خونې مې نړېدلې دي،
شنیان می ده باندې ناست دي بل کرم بود ده بل کرم چې دغه هوا شروع شوی ده بل کور کړه ته چې رونا سره ځي ده باندې گزاره کوي چې د ریاض ده بل کرم بول زابل کې طبیعي پیښه ده د چمتووالي رئیس وایي په وروستیو ورښتونو او سیلابونو کې تر اوسه 2 تنه مړه او 8 تنه نور ټپیان شوي دي. مولوی رضا محمد خالد وایي تر اوسه یې 2418 سیلاب ځپلو کورنیو ته بشري مرستې رسولي او هڅه کوي نورو اغیزمنو ته هم رسیدنه وکړي. په ټولو ولایت کې تقریبا ډېر بارانونه شوي دي او ډېرو خلکو ته تاوانونه رسېدلي. په جمعو کې په ټولو ولایتو کې بیا په زابل کې په 1 مرکز په شمول ډېر تاوانونه رسېدلي. په هغو کې تقریبا موږ شهیدان هم لرو او زخمیان هم لرو. تقریبا د زابل په نوبهار ولسوالۍ کې 10 شهیدان لرو، 3 نفره زخمیان لرو. په دای چوپان کې 10 نفره شهیدان لرو او 1 زخمي لرو. دغسې تقریبا په دا نورو ولسوالیو کې هم شهیدان او زخمیان ګډ لرو. ټول تقریبا موږ 2 نفره شهیدان لرو او 8 نفره زخمیان لرو. بلخوا د زابل د زراعت رئیس وایي د یاد ورایت د مرکز په ګډون په 11 ولسوالیو کې 2000 هکټاره زراعتي ځمکه له منځه تللې او سیلابونو د میوو باغونه او فصلونه ځپلې دي. زابل په ولایت کې سیلابونه شروع کړي ده. موږ ارقام وخت په وخت باندې راجمع کوو. د زابل ولایت زراعتي ځمکه 10000 جریبه چې هغه 2000 هکټاره کېږي دا تخریب کړي دي او سره په څنګ کې باغونه او د غنمو ډاګونه او داسې میوه جات چې هغه ډېر قسمونه انګورو شکرپاری و دا هم د منځه سره وړي دي. د یادولو وړ ده چې تر زابل وراخوا د هیواد په ګڼو ولایتونو کې هم د وروستیو شدیدو ورښتونو له کبله ولسي وګړو ته درانه مالی او ځاني زیانونه اوښتي دي. د اسیا ملتونو کرکټ جام کې نن افغانستان د سریلانکا پر وړاندې لوبه ترسره کوي. سکالا سیا جام چې په عربي اماراتو کې ترسره کیږي ټولې لوبډلې عربي اماراتو ته رسېدلې. افغان لوبغاړو رسنیو سره په خبرو کې نننۍ سیالۍ ته د پوره تیاری ویلي. افغان لوبډله په دویم ګروپ کې د سریلانکا او بنګلادیش سره لوبیږي. د دې تر څنګ به په لومړي ګروپ کې هند، پاکستان او هانګ کانګ لوبیږي او له دې سره به لوبیږي. په ټولنیزو رسنیو کې لا هم افغانستان کرکټ بورډ باندې توندې نیوکې دي چې ولې تر اوسه اسیا جام ته د رسنیو څانګې کارکوونکي نه دي پرېښي، ځکه لا هم د افغان لوبغاړو د تمریناتو او لوبو تازه انځورونه د نورو لوبډلو کارکوونکي خپروي. افغان لوبډله په دویمه لوبه د روانې میاشتې په 10 نیټه د بنګلادیش لوبډلې پر وړاندې ترسره کړي. زمونږ د نن ورځې خبرو کې لږه پام دې پاته رسېږي. د مرکزي نړۍ مننه. پاتې ورځ نیکمرغه.